لکه څنګه چې د دې ولسوالۍ نوم شکردره ده، یعنی خواږه دره. همداسې انګور هم خواږه دي. دا نو ټول کتنا کپور ته ورځي، همداسې نی دیوالو بابا دیوال ته. روسیې ته مخکې مستول مثال د هفته کې درې څلور ګاډي مستول سي، هغه هم یخچالي راځي 2000-3000 سبه پر موټر کې. کشمیش و سینی و غلدان داس نمونه مختلف اره. په ټول افغانستان کې انګور ختم شوی دی، خو دې سیمه کې پاتې دا سیمه خو انګور وخت ډیر راځي. سلامونه ستړي مشه د سنرایز افغانستان لیدونکو، هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. لیدونکو راغلی یم د کابل ولایت په شکردرې ولسوالۍ کې، مو د شکردرې ولسوالۍ په اخوندزادګانو کلی کې. دلته چې ماشاءالله تاسو دا شاوخوا وینئ او د سترګو دید مو څومره کار کوي، البته د کامرې دید چې څومره کار کوي تاسو خو لرې یئ، نو دا شاوخوا چې وینئ دا ټول د انګورو باغونه دي. او اوس نو د قوس میاشت ده، نن د قوس د میاشتې لومړی تاریخ دی، او دلته تاسو وینئ ماشاءالله اوس هم انګور شته دي، او ځانګړي انګور دي. د شکردرې ولسوالۍ ده، لکه څنګه چې د دې ولسوالۍ نوم شکردره ده، یعنی خواږه دره. همداسې انګور هم خواږه دي، خواږه انګور لري، ځانګړي انګور لري. او تر دې دمه چې دا دی اوس ژمی پیل شوی دی، نو دلته شاوخوا دې غرونو کې واورې هم ورېدلې دي، خو دلته اوس هم په دې تاکونو کې په دې باغونو کې انګور شته. او دلته ماشاءالله په دې باغونو کې شاوخوا سلګونه کسان کاریګر کار کوي، چې تاسو به په انځورونو کې تصویرونو کې ووینئ. او دلته چې ما اورېدلی دي، نو ځانګړي انګور دي، خوندور انګور دي، خواږه انګور دي، چې تاسو به په دې خپرونه کې وګورئ، په اړه به معلومات ترلاسه کړئ. داسې سور رنګ کې انګور دي. موږ پخوا هم د انګورو په اړه تاسو ته خپرونې چمتو کړې وې، د بیلابیلو انګورو په اړه. نو دا ځل غواړم چې د دې انګورو په اړه هم تاسو ته معلومات درکړم. د دې تر څنګ د شکردرې ولسوالۍ د دې ځای د دې سیمې انګور به هم وګورو. او د غرمې ټایم د تاسو وګورئ، ماشاءالله داسې دیګ باندې شوی دی. دا د چا لپاره؟ د کاریګرو لپاره، یعنی دلته د دې باغونو له برکته څومره کاریګرو ته د کار زمینه هم مساعده شوې ده. راځئ، د غرمې ټایم د ډوډۍ په تیارېدو ده، موږ به هم ډوډۍ وخورو، کاریګر به هم وخوري. بیا به انشاءالله ته دې باغونو تاکونو انځورونه، د انګورو انځورونه، تصویرونه به هم له تاسو سره شریک کړو، ملتیا مې وکړئ.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أزرت رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدنا ولوالد والدنا ولأستاذنا ولأستاذ أستاذنا ولإخواننا والإخوان إخواننا والمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولمن له حق علينا ولكافة المسلمين والمسلمات أجمعين. دا انګور داسې ډکوو وروره دا ګندی ترې ایسته کوو چې د کې کاربیټ استعمالیږي خرابه یې ونه کړي. دا د شکردرې د ناصرو انګور دي. دا وروسته شوروي ته پوتین ته ورسته شوروي ته لږ نور کوم هیوادونو ته دا نو موږ خو نوی روابط شروع سوی دی نو همداسې هند ته ځي، پاکستان ته ځي، چین ته ځي. سپیشل چا ته لیږي؟ او کتنا کپور ته دا نو ټول کتنا کپور ته بر ځي همداسې نیدیوال بابا دیوال ته. دلته څو کسانه کار کوي؟ د ورځې څو روپۍ عاید لري؟ دلته د ورځې یو شپېته اویا نفره کار کوو، نو د ورځې 500 افغانۍ عاید لرو سره له یو من انګورو. ډېر ښه، ماشاءالله، مزید یې وکړې. ډېرې پخې ده داسر ډاک داسې ښایسته انګور ته بهر ته لېږي او دلته خپلو وطنوالو ته نه ور ولې نه ورکوي؟ وطنوالو نه خو م سر جوړده، دا خو انګور دي. وطنوال خو په مړه ګیډه وهي. بیا هم خراغ لاس د کابل ولایت د شکردری ولسوالۍ د اخوندزادګانو کلی دی او دلته را سره حاجي صاحب ناز دی چې خپله باغدار دی یا بزګر دی. له دې څخه به د دې انګورو په اړه معلومات ترلاسه کړو.
حاجی صاحب بیا هم ستړی مشي جوړ په خیر خیر اغلی صاحب خدامه هر کله را ولا خیر ډیر ښه سو د تاسو له فرضی نه ډیر مننه ډیر مننه حاجی صاحب کور ودان ژوندې او سی پیل کی ما ته ځان او پیژنه زده اصل نن د ممز دا ګل ده د سوالې د شکر دار دان ته په بازګل دان ته باغ کار کو د دې پاړه کراته وای حاجی صاحب چې دا څنګه دلته په دې باغ کې تر اوسه انګور پاتې دي ځکه په ټول افغانستان کې نور انګور په ختمېدو دي خو دا اساس د لیک پر جګه کېم دا او بل د مقامات دا ته لري چې یخ نه ده لکه دا شو بادا و یاد ده موږ شو بادا ورته وایو نه بګن تاسو څه ورته دلته کینی دا یخ غو نه تاثیر نه کوي یخ دومره تاثیر نه کوي چې دا کې دا لیک جګه کې دا جګه په ستا باندې انګور یخ نه زر نه وایي خان ګور دلته زر یخ نه وایي زکه تر اوسه پاتې دي ماشاءالله ډیر ښه دی باغ کې خو داسې ځانګړي او خوندور انګور دي او ډیر خواږه دي د دې پاړه کراته وایي چې دغه کوم ډول انګور دي دا د تایپی وایي دا هلته وزره تاک دي د ټول موږ سره تایپی دي تایفی انګور دي دې ته ولې تایفی انګور وایي تایپی خو دا سره دي د نوم دی نه شی او دا ته دي لکه تایپی وته سنګل خانی وته خلیلی مثلا کشمیش و سینی و غلدا انداز نمونه مختلف ارخ نمونه تو مختلف نمونه لري په دغه سر د انګورو ته تایپی وایي دا د منګا د چې باغ شختنه سلسله ده په امریکا کې ده خا د دې باغ چختنی د دې باغ صاحب چې دی هغه په امریکا کې دی خپل دلته بزګر یو دهقان نو بزګر یو دهقان یو دلته دا او د غنګور روزنه ټوله تخپل کوي نو خدای ته تسلیم دا موږ ته تسلیم ډیر ښه ډیر ښه سو تا کو نه دی په دې باغ کې او دغه باغ خپل سو جری بده دا تخمینا درته وایم دا بشل جری به شل جری به امکان شل جری بده او په حساب دا کې وزره او پندس تا کو وزره او 1500 تا کو نه دی په دې باغ کې چې دا بوټه هر بوټه لکه ده دال وزره 1500 یا و نیم زره اف تو نیم هزار دری کې چې ورته وي دری کې بافت نیم هزار یا نیم هزار تاکته وزره 1500 وزره 1500 ماشاءالله دا به سمره انګورو نیسې د کالې تخمینا موږ ان شاء الله سکل 200 خروار نه ورته وحنا 200 خروار ستاسو اټکل دا دی چې 200 خروار بشي ډیر ښه ډیر ښه خرڅ کړي مو دي دا لکه د ساس کله ولې بازار د صدقه وکړه د دم دیس لکه ډیر ش لکه روپې د غیو باغ تاسو خرڅ کړي دي ماشاءالله ماشاءالله ډیر ښه یعنی د یو کال اید د دې باغ څخه د ډیر ش لکه افغاني ودی په دې کې هغه مصارف به حساب ځکه د کال پیل نه تر دې د مچ تاسو په مصارف کې برمه والے د برق نه دانه هغه یو لاس لکه روپې به مخبل په لاس په مصرف کړی دي خا یو لاس لکه دې مصرف کړی او ډیر ش لکه مو خرڅ کړی دي ماشاءالله دا تجارت دی نو چې ګټه پکېونه کې هغه د زیار او هغه څه چې دلته شوی دا غستړیا چې مو دلته غالل باید بیرته ګټه ولر او خدا خدا سره دلته دکان کې اوسړای راځي لته نه جن ساخلی ته ته څونه سرمایا گزاري کوي د دکان کې امانه بده آمدی دو بده څه څونه مصرف کوي امانه بده تجارت پېښه د دکان غوډه څونه څه مصرف کوي ولکه دته سپورو ورته کې دا موږ څوک سره ورته وي څوک پاره وته امریکایي یا دا نور د مالو سره دا څه ورنه کې دوه هر کول د شه ګور کې بالکل بالکل او د دې پاره کراته وای د غنګور لک سخت دي کنه کلګ دي نسبت د نورو یعنی مقاومت خده او مقاومت کې به دا په تند کې مقاومت لري او په دا کې مقاومت دي نظر انور انور ته زر نه خرابي دا د خپل مزه یا خو یا د خپل انرژي لاس نه ورکي انرژي د لاس نه ورکي ماشاءالله او د دې ترڅنګ زما په نظر دا کنګینه چې ورته یا غل هم دی انګورو څخه جوړیږي کنه د نور څخه دا غل دی له دونه څخه جوړیږي دا ډیر وخت مقامت کوي دا انګورو خپل لکه اوس ورست زی هند زی دا ته ودا پدې چې د موټر کې مقامت لري کلک دی دا پوسټ کې ډیر نظر نور ته پوسټ کې د دې کلک دی او ډبل دی نسبت د نور انګورو ځکه مقاومت هم کوي ډیر وخت پاتې کیږي او زر خرابيږي زه د خپل خود لا سنور کوي خا ډیر خدان ګورو روزنه څنګه د جی سیب سخت د اسانه د ستاسو په نظر لګ دا موږ مشکل د چیز کې ده دا موږ زراعت لنګو دا د اوس کیفیت کم ده کله دا دوی ته موږ مشکل ده موږ یو رقم سره راوړو نه ټول دا ورکو او دا زراعت دا خوره ماینسي د
تشيشه لکه مثلا کلسیم دی وسپنه دی دا هغه مونږ یو ته پورو ورکړسی رات پدی کوم ته دی کچیر ته تاسو مسلکی زراعت نه کار واخلی یعنی اوس محل لبد مرغه پدی برخه کی تاسو رمکاری نه دشه بل نه همکاری نه ستو کنه اوس موږ دا رقم سره ورکو لکه یا مراد ته زیړه وای او زیړه ته موږ ډی پی پورو ورکو ډی پی پورو زیړی سره لکه تازه کوي دا موږ مغه پورو ورکو نه نور کوي دا اوس کته موږ کې اوس پنا کما دا زیړه یې چې موږ ته یو کې اوس پنا کما اوس پنا سي د کې کما ای او مواد سي اوس پنا لدی هغه سره سي دوی جوړي هغه کې سره سره کمی د تیوار کې مشکل نه تنه ډیر خو د دې تر څنګ ما اوریدلې دی وې زینې کسان دې ته اوس پنه دا اوس پنه نه ده آئین چې ورته وي یا د امی خونه وي دی تا کونو ته چې به خرش کې دا اختیار دی دا خو ډیر خلک ورته ته او څوک مال ګرته ته دا خو هغه د دې تبا په نه ګرم خو کلسیم دا سه یعنی د غمی خونه یا د اوس پنه چې دوی ته چول کیږي دا ورته ګټه رسېنو یا هو یا څه ګټه خلک به مت ته نه خېزه غلن تاسو ورته سمره می خونه دی ته خو تقریبا سو خروار می خونه منګه دا مایده مال کده سروي وکړه هغه سره وسبرته لري هغه دا د سروي وسره ورته کاروي بیا خرشت کوي هغه کې به رسېږي زیات ټوله نړۍ کې دی هم دا اوس زمون لیدون کی ګوري افغانان دی ګوري سه پیغام سه وینا موږ ټول نړۍ ته دا کوي خدای دې ټول اول او رمید مملکت کې راولي بیا دې خدای ټول تاس او تخای در کوي دې ټول مسلمانانو ته خدای دې او صلو او رمید مملکت کې راولي امين ډیر مننه ناجي سب کور ودان کشمش شنگل خانی با پاکستان هم صادر کردیم و به هندستان هم فعلا به هندستان و روسیه صادرات داشتیم که روسیه دیگه طبعا هوای سرد شده یک چیز بازارا کم شده فروشاتش دیگه به او خاطر فعلا بازار که هوا سرد شده یک چیز سلو میشه و در ضمنش مال هم قیمت میشه چون خلاصیش هست دیگه امسال فضل خدا بود که هوا هم خوب بود و مردم هم نام خدا بسیار انگور بار گرفته بود دیگه به اون خاطر تا حال دوام کرده و یک مشکلات اونده که در وطن ما و شما داریم از نگاه می سردخانه است سردخانه های میاری نداریم و بیخی کم است دیگه اگر نی باید تالی انگورا جمع میشد و اگر بازار خوبش باشه خادم بفروی اگر نه که چی نباشه با سردخانهش میکنن برای چند روزی که باز نمی باشه اونو در بازار عرضه کنن رازی در تایپی انگور دی در روسیه تطلل بوز در سالا چه بند دیا انو او خواتا در دلار هم تیر شوی دی در وز دلت افغانستان که شتور که افغانستان شتورو ندیر کم دی وز یو گرده دو دو گرده وز لاور تلیگ و هل تشتور که دی پاکستان در پارا انو دلت شتورو ندیر کار خراب دیا و چه ورو گره بس دک شوی بی شتورو نیوالد دی نو گنجایش نشته دا لیگو لاور تا لاور که تا
تقریبا یو 15 غړی مال بموګه ما الته ځای په ځای کړی وی او دا نور به دلته ځای په ځای کوو دا مالونه روسیه ته ځي روسیه و ډالر هلته خو په ډالر باندې خرڅیږي ډالر قطر روان دی او چې کله نرخ پیدا کو بیا به د شتور نه وباسو روسیه ته او پاکستان ته چې پاکستان ته لیږو پاکستان کې په لاور کې شتور کې چې خول کیږي بیا به بیا د مو ځای نه د شتور نه وباسو او دغه نور بعضې د هندیا مالونه چې د هغه خو بیا ډایرکت ځي هندیا ته واګاه په لاره باندې کلاده اینو سرود کلیم نو داغ انگور منگر دکاو ساکریم زیاد انگور دکلاس زیادتر شنگل خونی و اندستان تلله آوتا تابان سه شنگل خونی انگور زیاد اندستان تا آوتا ایپی انگور زیاد دکلاس وروسیه تلله وس لکاس وروسیه دیر سرده دوستی نخوری داغ انگور دکاو نو زیادتر سرت خونه تزیو آو بیازی پاکستان تا نو پاکستان که آوتا که منگا مرگری دیو خارج دی داغ انگور خرس وده ډیر خدغه وست چې مودغه ثباتونه کریټونه ډک کړي دي دا چیرته لګا دا ټول زی پاکستان ته پاکستان ته زی ود دې تر څنګه زما په نظر روسیې تم زی روسیې ته زی کام زی وس مخک زیات لاله مخک زیات لاله وس کام زی وس کام زی ښه ډیر ښه مثلا څومره استوي روسیې ته تاسو روسیې ته مخک مستول مثال د هفته کې درې ضرور ګاډي مستول سی هغه یخچالي راځي 2300 ثبات پر موټر کې او وس کام زی نو اوس پاکستان ته زی په اندغه شکل باندې 2000-2500 ثبت په یو ګاډي کې زی نو روزانه 3-4-2 ګاډي موږ تستو ښه ډېر ښه یعنی تاسو تقریبا د 3-4 هیوادونو ته استوي و خو یې موږ لږ زره ضعیفي په دې کې داسې دی موږ زراعت توجه د حکومت نشته ضعیفه ده انګور لږ زره خراب شي ګوره ډېر دلته خراب شي سی پاکوي که چېرته موږ ته حکومت توجه وکړي او صحیح مواد را کنده ای من انگور به ډیر صحیح سلامه ار غته مملکتو ته امکان لري چې موږ دا واستو لکه دوبه لکه بل جوړ جوړ دلته په دې باغ کې چې مان ګور ولیدل کنه زیاتره په دې تاکونو کې خراب شي یو یعنی لکه دغه خوشي چې دي زینه په کلمن زتلې و دا انګور نو دا صحیح دا تاثیر دی اندغه دا چې موږ دا و صحیح نه لرو زراعت صحیح نه لرو د موږ حکومت له طرفه زراعت صحیح نه ده دا په دې خاطر خرابېږي که دې ته هر شی صحیح ور ورسېږي دا انګور به ډېر صحیح سالم وي او امکان دی هر چای توجه د هر ملک بهیي چې موږ ته انګور واستوه اوس په دې خاطر ضعیفه دي چې موږ یې پاکستان ته استوو کنې پاکستان باید دا انګور بل چېرته لاړ شي پاکستان ته لاړ نه شي او روسیې ته هم چې تللی هغه ښه انګور تللی دین هم ښه تللی هغه به باغو کې کم کم باغ یو پیدا کېدی و دی موږ انګور پاته دي یخته پاته دي دا یو چیز خاطر است چې موږ نه سردخانې لرو نه حکومت شته صحیح نه موږ د زراعت کار صحیح شته په دې خاطر موږ داسې ضعیفه یو که چېرته اسمان وریز شي دا ځل به واوره ورېږي تر اوسه دلته په دې تاکونو کې انګور پاتې وو یعنی په ټول افغانستان کې انګور ختم شوي دي خو دې سیمه کې پاتې وو دا سیمه خو انګور وخت ډېر راځي چې کله واوره ورېږي واقعیت هم خرابېږي نو موږ ډېر زیات ضرر کوو دا انګور موږ اخیستي او دا چې تاسو دې تاکونو کې باغونو کې تر اوسه پریښي دي یو علت بیدای چې سړی خونی یا سردخانې نشته اصلا سردخانې نشته دوم موږ خو ډېر خلک غریب خلک دي غواړي سې لږ زره د مالې پورته لاړ شي نو پورته لاړ نه شي زیاتې داسې وخت پرې تنګ شي بلکل دغه اصلا علت د سردخانې ده د سردخانې یا سړی خونی دی که چېرته سړی خونی وي او تاسو ته جوړې شوې وي افغانستان کې وي نو دا به تاسو وخت ته ټول به دې ځای څخه له باغ څخه وړي ټول به صحیح سالمه انتقال شوي وای سردخانو کې بهښه ټول به بېغمه وای دغه کارګر و باغوان و تجار ټول به بېغمه و په دې خبره باندې بلکل خو اوس هم سردخانه نه لرو مجبور سې پاکستان ته لېږو پاکستان کې په نیمه بیه خرڅېږي بلکل دا چې تاسو بېلابېلو هیوادونو ته لېږدوئ ثبت کې دا څو ورځو کې رسېږي خرابېږي نه خرابېږي نه دا نه خرابېږي په خاطر دې چې اوس په دې باندې مواد ایږدو دغه مواد سکه دو بیا دا وخت ډیر نیستی تقریبا یو میاشت 15 ورځ یا 16 ورځې تا رسیږي خرابېږي نه بیا بازار خیلی لږ زره
مخکې خو هغه دغه شی هم نه و، بازار به خراب و. دغه تاسو یو پلاستیک ورکړی دی ثبت کې، د دې لاندې بل څه شته؟ نه نه، بل څه نشته. دا یو پلاستیک دی، به یې ده په سر باندې یو کاربیت چې مواد اږدو چې دا سالم ساتي. دلته شته نمونه دوستانو ته هو شته راوخلم. تاسو دا کاربیت د دې په سر ږدئ او هغه د دې لامل کیږي چې انګور زر خراب شي، ځکه صادراتي لارې دي د دې تر څنګ ترانزیټي لارو کې زیاتره وخت لارې بندې شي، موږ د ملک لارې هم خراب دي. بالکل، دا دا کاربیتونه دي چې دام له بهر راځي، دام اندي دي، دام اندي دي، سکیګ د سوالم ساتي. دا چې دلته په سر کې کېږدي، دا انګور سالم ساتي، سالم ساتي، او نور هوادونو ته او بازارونو ته صحیح سالم ازي. او کدا نه دی، دا پلاستیک، دا انګور خپل خرابې، دا پلاستیک خرابې. دا هم تاسو ته په قیمت به دا ډیر قیمت راځي، دا تقریبا یو کارتن د 25000 روپیه سوې ده. یو کارتن 25000 روپیه، یعنی دانه به په سورې شي، دانه به 20 روپیه ته. دیرش پینزه دیرش افغانی تاسو ته تمامی، دیرش پینزه دیرش افغانی تمامی. دیر امانه نه کور ودان ژوند او سی خپلم د شکرداری تاسو. بله، زه شکرداری، دا شکرداری ته ولی شکرداره وای، دا تو تا باندې تو ګوې سه شکرداره سی، دا ډیر خوګه غلری، دا میوه لري، هر قسم میوه لري، په دې خاطر شکرداره ورته وای، په دې خاطر دا انګوریم ډیر خوګه دی، دا شکر خپل خوګه کنه، بدون انګورونه ار میوه د خوګه ده، هر میوه دل تخوګه ده، غیر د انګورونه شروع دی، پای پایل دی میوه نس شروع سی، لکه اول چې منګه شالو ورته وای، ګلاس ورته وای، شالو ګلاس، بیا د شفتالو شلیل دی، او د ستو دیار شری دی، ټول خوګه دی، ټول خوګه میوه دل تخوګه دی، زکه خو شکر درم ده، دغه خاطر شکر دره. ډیر مننه جی صاحب کور ودان، پای کې څه پیغام لري د دې تر څنګ ټول نړۍ کې، د تاسو نه ډیر مننه صدر تر غوږ موږ نه کتنه وکړه، او د هغه خلکو د موږ هغه ته حکومت او خلکو ته مرو خو د صدر تنګورسته زای پیغام غ پیغام دغه ده، زیاتره حکومت چې موږ ته سړی خونی او سرد خونی جوړ کوم دي، او توجه وکړي دغه باغداري ته، د موږ چې تو د موږ د هغه د قانون په صحیح سلامه د خپل مال صحیح خرج کوي، یو شی ورته سي. بالکل بالکل، ډیر مننه جی صاحب. او دغه پښتنم راته جواب کسو کسان تاسو سره د ورځی کار تقریبا منګل ته شپیتاو یو کس یو سی کار کو په خاطر دی، ټول نور باغونه خو ته ځیر وو، ډیر باغونه دي تقریبا 300 کسو ته رسیدي، خو ته یو باغ کې شپیتو کس یو سیمن کار کو، په دې خاطر ورخته یو سی د باغونه ورته سی اخیونه وای. هر باغ کې تقریبا شپیتاو یو کس تقریبا د څو باغونه سیمنګې 400 کس دلته کار کو، سالور 1500 کسان ته دی، ستاسو له برکته، ستاسو غندې د نور تاجرانو ورونو له برکته د کار زمينه، دا خو دی له برکت د سیمنګ ته دا بغونه روکړي، او دا ته میوه روکړي، او دا خلک په باندې ځوندې ګرځي، دا دی له برکت ده. بیا دغه تاجرانو دغه تجاران چې دغه کار کوي، خدای دې ته خیر ورکوند، په خاطر دې دا 15 نفره د انګورې جګېږي او کار کوي. ډیر مننه چې خیر اوسې. لیدونکو، تاسو د شکردری ولسوالۍ د اخوندزادګانو کلی کلیو، اخوندزادګانو کلی کې دا د انګورو باغونه وکتل، د دې ترڅنګ دا خوندور انګور مو وکتل، نو د جمی انګور زکه وز دلته وا ډیره سړه شوی دا، ودانو هغه ورسته فصل دی د انګورو چې دلته خستل کیږي، چې ډیر ماشاالله خوندور انګور دی. او دلته د تاجر ورونو په وینا چې دغه انګور پاکستان هیوا ته، د دې ترڅنګ هندستان او روسیې هیوادونو ته لیک ډول کیږي، او وسمهالینو بازار تقریبا خده. نو هله د خبرونه مو د پام وړ ګرځي، د لوی تربیه چې زستا سو پدرانه چې پړ کې حاضر یم، تاسو په لوی او مهربان خدای سپاره الله مل شه، د یو سو کال او سر لوړی او آباد افغانستان په هله، د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږي. لکه کولی ویډیو غانه څخه خوان واخلئ.